د متحده ایالاتو د جمهوریت ریاست لپاره د دیموکرات ګوند کاندیدانو هیلری کلینټن او برنی سانډرز د چهارشنبه په ورځ د نیو همشایر په ایالت کې د یو ستر غونډې په ترڅ کې خپل هغه فلسفي په ډاګه کړی چې له یو بل سره توپیر لري. هیلری کلینټن ویلي دی چې ځینې خلک هغه ته منځلارې وایي او هغه پر دې ویاړي، خو زه وایم چې دا نشي کېدلی چې یوه ورځ موږ ځان ته منځلارې او بله ورځ ځان ته مترقي ووایو. زه منځلارې خوښوم، خو د منځلاریو او مترقي کسانو ترمنځ توپیر موجود دی. د هغه په ځواب کې کلینټن وویل، زه یو څه خوشحاله شوم چې سناتور سانډرز خپل ځان د مترقي کسانو ساتونکی وښود، خو د هغه د کمپاین د ټویټر او اعلامیو د تعریف له مخې به باراک اوباما او جو بایډن هم مترقي نه وي. کلینټن د دوشنبه په ورځ په ډېر لږ توپیر سره لسانډر نه دایوا لومړنۍ ټاکنې وګټلې. هغه په راتلونکې اونۍ کې د نیو همشایر لومړنۍ ټاکنو ته سترګې په لاره ده. د نظر پوښتنو پر اساس سانډرز په نیو همشایر کې مخکې روان دی، خو هغه هیلری کلینټن ته په سطحي نظر نه ګوري. بلخوا د جمهوري غوښتونکو په اړخ کې ډونالډ ټرمپ په خپل سیال ټیډ کروز تور لګولی چې د دوشنبه د آیوا ایالت په ټاکنو کې یې لپټو تکتیکونو نه استفاده کړې ده. همدارنګه د جمهوري غوښتونکو یو بل کاندید بین کارسن ویلي چې د ټیډ کروز د کمپاین لخوا هغو اوازو د آیوا د ټاکنو پر پایلو اغیزې کړي دي چې ګنې هغه له کمپاین نه لاس په سر کیږي. دا څرګنده ده چې ځینو خلکو هڅه وکړه چې معلوماتو ته غلطه بڼه ورکړي او له یو داسې حالت نه استفاده وکړي. کله چې مې سناتور کروز سره خبرې وکړې، نو هغه وویل چې هغه د دغو اوازو په اړه خبر نه لري. ټیډ کروز د آیوا په ټاکنو کې تر ټولو زیاتې رایې وګټلې، په داسې حال کې چې کارسن له لس سلنه نه د کمو رایو په اخیستلو سره څلورم مقام خپل کړ. بلوري ته د ولسمشرۍ یو بل کاندید رینډ پال د آیوا په ټاکنیزو جرګو کې د پنځم مقام په اخیستلو سره خپل کمپاین پای ته رسولی دی، خو د ولسمشرۍ لپاره به د هغه د وروستۍ هڅې اغیزه هغه وخت معلومه شي چې د هغه په خپل ایالت کنټکی کې ټاکنیزه جرګه جوړه شي چې د مارچ پنځمه نیټه یې په پام کې نیولې.